اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو کتن کو ستا سرور تیم رحمت پاتخ یم سره د خپل ګران ملګری د کیمرې پشا حافظ نوید احمد کودروال صاحب قدر منو کتن کو لالازار ٹی وی دے د لالازار شیشه دا سنگ تاسو ته پته د لالازار ٹی وی تل داس یو کوشش کړي دي تاسو تر مخه معیاری خلق راوستي دي د معیار لیکون کی تاسو مخه لرا وستي دي هم دغه خيله دا هم دغه کاوش دي ولاړ یم مازیګرې د ډوډا بابا پارک ته د اختر دویم ورځ ده او د خپل شعر او شاعرۍ استاد محترم خورشید احمد صابر صاحب تر څنګه ولاړ دی شیر محمد الهام صاحب هم را سره دی خورشید احمد صابر صاحب نه به شعرونه اورو د هغه نه به د هغه د ژوند باره کې تپوسونه کوو بیا به ستاسو سره شریکوو صابر صاحب پروګرام کې ته هرکلی وایم صابر صاحب څنګه حال دی تقریبا دا دوه میاشتې کېږي ا داسې په نظر ډېر کم راځي پاتې صاحب تاسو ته خو پته ده چې نن سبا ژوند په مسافرۍ کې تېرېږي زه لاهور کې یم او دغه د اختر چوټیانې وې نو کلي ته راغلي یو دغه ستاسو سره ولاړ یو حاضر یو تا ډېره مننه جی لکه د مسافرۍ د تریخ ګوټ سره تاسو هم تر مخه نن سبا صابر صاحب چونکې مازیګرې د تیار پر اخورېدو ده د وخت کمې دی ملګری ان شاء الله چې تاسو په پیژنې هم د لالازار مینوال دی یا زم نور مینوال دی داسې شیرونه را سره شریک کړي مننه جی دغه غزل نه مخکې او څو شیرونه دی الهام صاحب چې د ټول عمر بیمار چې په یو نظر رغېږي د ټول عمر بیمار چې په یو نظر رغېږي ارمان زه هغو سترګو وجلی یم چې ولي د ټول عمر بیمار چې په یو نظر رغېږي ارمان زه هغو سترګو وجلی یم چې ولي او د مستو بنګلو شور د رنگونو په دې خار کې د مستو بنګلو شور د رنگونو په دې خار کې خاموش یم د چا د ارمان سلی یم چې ولي او حساس خودم ریم چې د چاوخ کې لیدې نشم حساس خودم ریم چې د چاوخ کې لیدې نشم الله خبر داستا په ستم غلې يم چې ولې او که هر څومره میزان د زمانه او خيار غنلو که هر څومره میزان د زمانه او خيار غنلو په پټو ستر ګستا په قدم تلې يم چې ولې او دغه یو سو شعر نور دي چې ستاد نیمګړي خیال سیالی لزم تولې جاړي استاد نیمګړي خیال سیالی لزم تولې جاړي راکه رخصت مسافرې لزم تولې جاړي استاد نیمګړي خیال سیالی لزم تولې جاړي راکه رخصت مسافرې لزم تولې جاړي او یا به هر یو ارمان سر کم یا به راشم خالی یا به هر یو ارمان سر کم یا به راشم خالی د نصیبونو جوارې لزم تولې جاړي او دوا کوا مورجان یو زره زړه هم نه خوري دوا کوا مورجان یو زره زړه هم نه خوري په مټو روغ یم خوارې لزم تولې جاړي دوا کوا مورجان یو زره زړه هم نه خوري په مټو روغ یم خوارې لزم تولې جاړي او کبیر تراغ ل مغازی غنی شهید خو بشم کبیر تراغ ل مغازی غنی شهید خو بشم د خپل د قام بیداری لزم تولې جاړي کبیر تراغ ل مغازی غنی شهید خو بشم د خپل د قام بیداری لزم تولې جاړي او صابر اډې رمود پس می بهانه جوړ شو صابر اډې رمود پس می بهانه جوړ شو چا مر ور پس زاری لزم تولې جاړي ډېر مننه ډېر مننه صابر صاحب قدر مونږ کتونکو خورشید احمد صابر صاحب تاسو واورېدو لوی مرتبه لري زمونږ په ادبی میدان کې کتاب هم چاپته سچ د کتاب نامه دا منی کنا درد سندره مې کې هم داغه کتاب نه دوه شعر چې ځان مې له هر قیمت اوستلو ځان مې له هر قیمت اوستلو ته مې نایاب کړې ملغلره مې کړې پتراړو تراړو پاړجن شوندو پتراړو تراړو پاړجن شوندو منی کنا درد سندره مې کړې قدر مونږ کتن کو تر دې د ماچ سم واورېدل خم واورېدل اجازه راکې د پاک الله پامان